سلامونه قدر ملویدونکو په داسې حال کې چې د امریکا او پاکستان اړیکو یو خراب حالت سان ته غوړه کړې دی په خپل د پاکستان داخلي وضعیت هم خنک کاری په یو شمېر سنۍ کې داسې اوازې خبرې شوې دي چې ممکنه د پاکستان ولسمشر اسف علي زرداري له واکنه غوښ شي دا چې پاکستان اوس مهال چړول سیاسي او اقتصادي ستونز سره لاس او گریوان دی او د پاکستان روان وضعیت په پاکستان شیرت ورسوی د توثیق خبرې په اوسنۍ خبرونه کې د همدغه موضوع په اړه بحث تر او چې ما سره خبرونه کې د وطن د ترقۍ ګوند مشر خغلی محمد اسف بختاش د ولسی جرګې غړی خغلی عبدالرحیم ایوبی د سیاسي چارکار پو خغلی محمد اسحاق عتمر او د پوزي چارکار پو خغلی داوود جلالی را سره خبرونه کې د تاسو سره خلاصو ښغلی بختاش د پاکستان اوسنۍ وضعیت تاسو څرنګارځوي او پاکستان له دول ستوندو سره وس مخ دی بسم الله الرحمن الرحیم وکته همدغه مور ته اشاره وکړله پاکستان دی په وزي کوله تا په درشل کې د آستانه کړم دلیل هم روخونه دي په پاکستان کې ډېر امي اقتصادي بحران موجود لري د په پاکستان کې سرانه ملي عاید د 3000 ډالر نه کم ده په دې باندې ژوند کول په وسنۍ شرایط کې پاکستان کې د لر استونزمانده امنیتی بحران وجود لري تاسو ګوري واشنه انتحاري حملات د پاکستان په پا مختلفو مناطق کې سیاسي بحران وجود لري د سیاسي بحران تاسو همالا اختلافات مینید پښتونخوا بلوچستان او د سند صوبې سر پنجاب سره لري اساسا د درې سوهو کې کومه وایې چې د ټوله رو... بکتاش او... تاسو اقتصادي بحران ته په پا پا پاکستان کې امنیتي بحران او سیاسي بحران ته اشاره وکړه چې پاکستان او... اوس دغه بحرانونه په پا پا پاکستان کې جرییان لري تاسو ل نظر تاسو دا خبره هم وکړه چې پاکستان د کودتا په درشل کېده لاملونه هم دغه دي او که کومبل دلیل تاسو ورتلري د پاکستان تر تاریخ تک تا مونږ چیرې توجه وکړو جنون سوت څل وختم کول نه را پدی خو چې پاکستان منځ تر اغلی همیشه پاکستان په مختلفو مراحل کې د دغکب بهرنن او شاهد و او کله ته د بهرنن او آباد توسع پیدا کي یا निजामيان را پورته کي کله تاوي کي املن د پاکستان تر تاریخ زیات برخه مارشللای حکومتونه دي نه نظامی حکومتونه دا استول نظر دغه خي چې هر وخت پاکستان کې بحران را منس شي نو دغه پاوس چې د دوی کودتا کوي د دوی کودتا نو اوسم تاسو ویني چې د دوی کودتا ته زمينه مسايده شوې وله دوهمه خبر هم د دولت اساسا د پاکستان د تاریخ په اوږدو کې هیڅ کله ملکی حکومتونه واقع نه لاره د دې نظامی حکومتونه د پاره یو پوشش و په عمل کې ملکی حکومتونه وکه نه دی لرلې په لږه مسایل چې د پاکستان لپاره ده امنیت وړو پوزيشن تصمیم نيسي مخصوص د پاکستان استخبارات پاکستان علي رتبه نظامیان دوی تصمیم نيسي اوغه ملکی حکومت طويل کیږي چې هغه باید اجرا کاو کلچ دغه سرپیچی کیږي دای و باندې کیږي د دې لپاره چې کول تاسو په دخیره که هم تاسو ګوري د رئیس جمهور سرداری د پوزيشن ترمنځ اومده 탄 د استخباراتو د پاکستان د استخباراتو د جمهور رئیس ترمنزدي ملکی حکومت ترمنز اختلافات د څرسې ودي کوم ا لیکچر په تیوریکې زرداری متحده الاتو لویدرس میکمولن په ون له ګلې ودغه لیک افشا د پاکستان د निजामيونو او د پاکستان د ملهي ملکی حکومت ترمنځ اختلافات زیات کړي په دلې کې زرداری دې تشهاره کړي وڅ پوسیان د کولتاپه حته کدی چې دوی کولتاو کې په دآخیره کې هم د جمیع اټلاتو وسلو طریقې څنګه اټلابه پیدا کړله پاکستاني طرف تصمیم لري د زیات تعداد سفیران برته پاکستان تر و غوړي د ټولو مواردات فقط د سرګندوي څه واقع نظامیان غوړي یا پلا بیا قدرت الله سکی او ملکي وکمر په طرف کې بختاش بیرته روس تاسو ته ګرځم خغلي ايوبي تاسو د خغلي ډاکټر صاحب سرګندوني ووري د چ دوه اشاره وکړه په پا پا پاکستان کې اوس اقتصادي بحران امنيتي بحران او سياسي بحران جريان لري تاسو سره نظر پاکستان اوس ډېرې لڅ ډول ستونزې سره لاس او گریوانده سياسي امنيتي او اقتصادي بسم الله الرحمن الرحيم د ټول د مخدد ټول نیوز ګرانو لیدونکو <سؤال> کارکوونکو ته نه کې له سره <سؤال> مونږ وړاندې کوم د ملمنو پی اجازه کثیر ستاسو <سؤال> اجازه زیواد د کا اضافه وخت په دې خاطر باندې سم د پاکستان د حکومت او د پوج درما بینز هغه وخت مخالفت او اختلاف پیدا سو <سؤال> کله چې په پټاباد کې اسامه بن لادن ونی و وس د پاکستان د پوج د اي اس اي مشر د پاکستان او د مليا اسمبلی د خاص خنا اوغشتل سو او پډیر سخت او الفاظو باندې دغه سخته تحقیق کوو چې څنګه وکولای 16 چې د امریکا الکپټری د جلال آباد د باګرام سره لو پېټاباد کې اپریشن وکي وسامه بین لادنی ونی او پاکستان په ټولو نړي کې تنها پاتس د هغه ورڅخه د پاکستان د حکومت او د پاکستان د عايسا او د پوجن مابین مخالفتونه ډیر سخت شید تسو په مابین کې د کوشش دا و چې د مخالفتونو په خپل مابین کې پټ و ساتي او دا موضوع نارمل کې آرامه کې چې پاکستان یو اربیا په سیاسي لاسبندي د نړي سره یو ځای شي مګر کله چې منصور اجازه چې د پاکستان یو تبعدي او یو تجاردي او د پاکستان د سیاسي کړي سره تعلقات لري او په امریکا کې داغه ادارو سره چې هغه په نړيواله سطح باندې ډېر مشهور دي چې هغه ته تينک تينکس وایي په امریکا کې د هغه د لاري د حسین حقانی هغه وخت چې د اسف علي زرداري په په غښتنه باندې او حقانی ته ورکل شو او حقانی پر دریم لازم باندې منصور اجازه تور کی منصور اجازه د خط له جناب ډاکټر صاحب چې ودی اشاره وکه مایک مولین تور کی چې په هغه کې د پاکستان د فوج د مخنیول په خاطر باندې چې د پاکستان په وجوړی چې په پاکستان کې کو د تاو کی د کومک غښتنه وکړه د منصور اجازه دا د امریکا د خاصه د موضوع افشا سو دا چې امریکا کاستانیا سهوند د افشا کړل د بی بیل باستي مګر دغه خد چې کړل افشا سو په پا پاکستان کې د فوج او د حکومت تر مابین چې هغه اړیکات مخکیم خراب و د نورم گرم کړل چې په نتیجه کې اسی پر ځیرداري دې ته مجبور کړل سو چې هغه باید حسین اکانی د سید رازام په غوشتنه باندې ډیر ته پاکستان ته راوغړی هغه چې پاکستان ته راالي هغه پر ځای د دی چې د هغه څه تحقیق کوسی استدلال کوسی هغه استیفاده مجبور کړس استیفاده د ايسي اي د خوف دي خاطر مجبور کړس چې د راغښتنه هم د ايسي اي په کومه ايسي اي په زور د ايسي اي په غوشتنه باندې سید رازام ګلانی د ته مجبور کړل کی چې باید حسین اکالی د امریکا سره راوغړی کله چې هغه د امریکا سره راالي جنرال پاشا د منصور جاس سره ولید فلندن کې منصوري اجازه پر دې شرط ورته ویل چې زه د دي, دي حقانيت او پرستیوال باندې ثبوت او دلایل او شواهد په ديده لرم چې دغه موضوع باید نه په پا پا پاکستان کې او نه په امریکا کې موضوع ستاملات و شي په یو بل داسې ملکی چاغه زما د پر قانوني مشكلات پیدا نه کی زاته دایب شاک دلته څوسو دلته د پاکستان هغه کړی چې پاکستان کې دی هغه په سپریم کورټ د پاکستان کې کی کیس داخلي او د کیس انونه واجد شمس الاسلام کی چاغ به در اوغشتلسی په دیموریت باندې معلومات وکي چې څنګه د پاکستان سيول حکومت د خپل ملک د اردو د خپل مرده فوج خلاف د امریکا حکومت غواړي د یو د ملک خلاف یو بغاوت چې اسف الله زرداری د نظام پر دې باندې بیرودره و, و بیردي لکه مخکي چې هم فوج د خوصر ادم کړي وو نو دا نا جوړی بهنه جوړ کړله په د پاکستان سولاره دوبئی ته اوس هغه لایوی دا چې حسین حقانی د پاکستان سفیر په واشنگټن کې هغه بیرته اسلام آباد ته راوغتل شي ستاسو نظر دلیل په همدې کې وایي چې له هغه نه تحقیق وشي او که موخه بل څه پکې وایي چې دوی د خپل خوخ کس واشنگتن تاسو په هیت صورت باندې د خپل خوش په اصل کې صورتي ال دا و چې د پاکستان د پوه د اي سي اي فشار د اوپر حکومت باندې چې حسین اکانی د زرداری خط څنګه وړي دي د ملکي مفاداتو د پاکستان د مفاداتو د پاکستان د اساسي قانون خلاف عمل دي پر دې باندې کچیر د خط پر حسین اکانی او پر اسې باندې زرداری باندې ثبوت سی د پاکستان د قانون د مخ کېدل چې د ادم سي لکه څنګه چې زول پکاره لی بټو د پوه د خوې دام سو دلته اوس په پا پاکستان کې څو مشکلات دي چې پاکستان موجوده و سره مخامخ یو خو پاکستان په پا سیاسي لحاظ باندې دی ډیر منتشر دي دون پاکستان په پا اقتصادي لحاظ باندې مکمل د سي پر سره مخامخ دي 15 اټیا ربر پاکستانه اروپي د میاستې د پاکستان د کاله د پاکستان سر صد چې پاکستاني ورکی ونړیوال بانک د پاکستان ریلوی مکمل تور باندې تواد هم پرون پاکستان ریلوے ته لزر ټانا د سلور روز د فار ډیزل ورکر سو مګر هغه بیا هم د ریلوې ټول پټلی درولې دي د پاکستان پی ای ختمه ده د پاکستان سٹیل مل ختم دي د پاکستان امنیتی لیس پر پا ټول پاکستان کې د یو سرویل مخ خداسي کور نسته چې په هغه کې اصلا نسته پر پا ټول پاکستان کې داسي کل نسته چې هغه دی د پولیسو د ملشی در کنټرول لاندې صرف په پا پاکستان کې واحد اداره ده چې هغه بعد ارزه یې چې د پلس او د مليشه در وختیرسي هغه باید اردو ونسي مګر د پاکستان اردو دا وختونه د جنگی توانس نه لري چې کم توان چې په خوادر لودي اوس پاکستان تاسو وګوري چې په خپل اولس باندې په خپل الکاپټر باندې بمباری کوي خپل اولس وژدي خپل اولس تادې دی پر ځای د دې چې دغه په اوس د پاکستان د هندستان په مقابل کې د پاکستان اولس د سپورټ کاوي د هندستان په مقابل کې سپورټ کاوي د پاکستان د نورو سره د خطراتو د ساتلو په خاطر باندې د پاکستانی پوهه پا قدر پا او احترام کاوي او پاکستانی اولس دا وسره او ډېر مینا مالا قدر لودا کلتی مشراب د امریکا سره دغه دغله پالیسی چېم ولسب څخه پخله پاکستان نارو ولګول د پاکستان د فوج اغه عزت او ابروچ پنړیواله ستا باندېو هم پنړیواله ستا باندې ختم کئ او په دوهم مرحله کې دوهم مرحله کې چې کله پر لال مسجد باندې پاکستان فوج حمله وکړه د پاکستان د فوج رول په خپل پملي ستا باندې خغلی اتمرتاسو د خغلی ایوبی سرګندون ووړه د چا دوی ویلې دغه مشکل <سؤال> د اوساما بن لادن لوژن ورسته د پاکستان د پاوز او د پاکستان د مولکي ادارو ترمنس رامنس شو چې د می د میشته په دویمه نیټه اوساما بن لادن د القائدی شبکي مشر د پاکستان پلازمې اسلام آباد تنیدې پېپټاواد کې وو وجه شو ستاسو ل نظر د اوساما بن لادن لوژن ورسته څرنګه او اولي د ملکی درو او د پاکستان د निजामيانو ترمنس اختلاف پیدا شاو او د څپر سر معنی تاسو ملمنو ته لیدونکو ته سلامونه کوم لک د تاریخ د پاکستان ته ور شو په ټول د تاریخ د پاکستان کې کلاچ پاکستان په نو نسو او څن وختم کال کې د نن جدا شو هغه د اسلامي مفکوره په بنسټ بیل فور د دې تقریبا ات اتقاله یو وکاله هغه ملکی حکومت محمد علی چودری ترابری لاندې چنده وختل چې قوانين هغه ملکی قوانين اساسي قانون را په پا پا پاکستان کې پلي کې او تر هدا پورې هغه مختلاړه چې په دغه وخت کې په 1950 کال کې ماشالله یوه خوان کوځه تا او کوم د ملکی حکومت رانګه د خپل یو نو ماشالله حکومت یې رانګه زپ لاندې تاسمه نو بیا حنا ورستا د بل جنرال جنرال <سؤال> یا خان او چتا سی په تاریخ کې نو واریدلای چې د دې په وخت کې د دې جنرال په وخت کې بنگلاديش د نبیل شو نساوی وایوم کال کې هغه ناروسته د جنرال پرويز د او بخید مارفال زیاولق د جنرال زیاولق دوره او چقبل د جنرال زیاولق دوره داس یو دوره او چې دی ساړه جنگ کې دوی خپل نظریات خپل فکری نه زام هغه وړتیا د پاکستان په پا دولت او فوج کې دا شامل کی چې د غوسنی کړه کې چونو ز فکر کوم چې دغه مفکورونه د غفراطي مفکورونه چې د غختل چې د شوروي اتحاد پر ضد دغه مفکورونه استفاده وکي دا راپیل شوې ده هم د استولیدل د استولیدل چې د پارویزی مشرف حکومت او جنرالي حکومت تقریبا 9 کال دی دا پیدا کړ بر مقصد زمونی کې کتاسي وکړي ملکی دولت پاکستان تقریبا وو کاله هټه کاله فرصت ورخه بیا یو نه ځانونه او کډه تاسره هم دا اوس هم کټوس دین پاکستان فوج کوي د پاکستان فوج یو مفکوري فوج ده یعنی هغه یو فوج چې دی تقریبا د مفکوري لنهاه بنیادګر افراتی اسلامستان دي زکه د دې د پردې دلیل لري یو په پاخا کې د شوروي تات پرځید چې د هم د اسلامی مفکوری لارلو سره دوه مختلفه خجګړو کیده و کیدغه سره د بلخواره د پاکستان او د دغه وخت هنده هغه هم چون هنده هندو ده مسلمان نده نو دغه فوج دي لپاره پاکستان کې روزل شوی اوډیټا او موقې مسافت شوی هغه افکار فاستره نه نه واسي خغله اتمار او لکه څنګه چې د اسامه بن لادن لوژنې وروسته د پاکستان د پاوز او ملکی د روټرمن د مشکلر مان څه شوی دلته دلیل پڅ کده سوال سوال تاسره زم تاس یو ګری دلته دلیل دا چې بیا هغه مرحله د تفاوت بیا زانو خانه کی ځکه تاس یو ګری پاکستان په نړۍ کې د ټولو هوا دونه خطرناک او د ټولو هوا دونه فاستترین هوا ته دا څه یو هوا دای چې د توګه مراه مودکه دی دوګانه لوبکړی یعنی فوج د یوګا ټاتلی دی د دې ملکی حکومت هغه کوم چې امریکای سره یو نه تو سره یو نه ور نه و سره دویاته او داتلو دی په دې ټول باندې د ډابالګیم لوب په تلای دی و ځ دغه مرحله چې دو سه په پیدا کې دل په باټابات کې داس یو مرحله تر هغه چې د سورخټ نه خبره ووخته و ځ د پاکستان فوج مجبور دی چې دی وی اخوانه اغه افراطی داله وساتي ځان سره او اغه افراطی کسان یعنی د مخالفت په پټه رامنځ شوې د افراطی داله پر سار یا پر دی باندې چوسه ما بنادن عملیاتونه د پاکستان ملکی ادارې یا نظامی اداره به خبره او بلې بینه خبره نظامی اداره خبره نه واه استخبارات ما خبر نه نو لیکن زرداری په دې خبرو زرداری سره مشوره شو د پاکستان رئیس جمهور سره واخ غواړو او هتا زده فکر کوم چې وزارت خارجه په دې کې جریانو په دې عملیاتو باندې د پاکستان دفاع فوج په دې کې جریان کړي نو د پاکستان د پاکستان مثلا استخباراتي ادارې ته وایي چې په سیمه کې ډیره فعال ده نو د دوی دوی په ديني تواني دي چې دا سي راپور کشف کي دا چې په خپل پاکستان کې دوی د رادار سيستم لري چې لاوانستان نه وي چې تیاری پورته کیږي او پايپټاباد کې عملیات تر سره کوي نو فکر نه کوي چې دوی به هم په جریان کې یو یو پاکستان عايساید اغه کېږي آ... دا عايسې کړې دي یو د پاکستان وجود ده یو د پاکستان مليو ملکو کماتې په مطبوعاتو کې د سي راخلې دي چې زردري په دې خبرو یانه دغه شين چراغ هم سردری امریکایانو تاوار کړو چې څه عملیات کوي د بلغه وانه هغه اولیات چې په پایته با... وات کوو چې دا د څه عملیاتو چې دی پر مختلفه تاریخ او هغه تاریخ چې رادار هغه نشو تعقیب ولای او د پاکستان فوج او د پاکستان ایسای په مطلق غفلت کې او امریکایانو ناتو د دې استفادہ وکړه د تطبیق چې د سیل کوماندوي قوتونو چې هغه دیر ما حیرانت وګ دا عملیات تر سره کوي یعنی اصلي دغه د مشکل منشه چې د امداغه وي امداغه خبره تقریبا د خبرو نظامی دار خبره نه نظامی دار خبره نه د بل غونه د پاکستان ملکی دولت د پتی رکم دس علائم خو د لته چې دوی غواړي نړيوال سر هم راستوک دي غواړي چې د پاکستان هغه رسوخیت بیرته پر ځای کې خو فاوچ همیشه لکچ مخک منګولې د بل اخره کافېټیر او لاستو کلنو کې چې ترورې زموږه مساله د هند پاکستان ملکی ادارې په دی لټکی دي چې ل امریکا او نړیوال ټولنه سرمرسته وي همدا اوسه د پاکستان پاووس دغه خار نه غوړي همدا اوسم هغه تغیرات په افغانستان کې را روان دي هغه ستراتیژیک تړون نه افغانستان کې امزاکیږي د هنځره مثلا د امریکای سره وس د پاکستان فوجیان دې تاواده کړي چې دغه چیلنج ته دوی ځواب ورکړي په دې لاسو کولو کې چې ک کوم تغییرات وسیمه کړي چې مننه به تا رخصت کړم چې کارامل به د پلاس خغلی جنرالي تاسو سره نظر تاسو د خغلی اتمرد سرګندونه ووري د دوی ویلي چې د پاکستان ملکی اداره غوړي چې لنړیوال ټولنې سر خپل اړیکې نګدي کی او مرسته ورسره وکړي لکه څنګه چې د تروریزم مسالې ده د پاکستان نظامی یا نظامیان چې دی نظامی ادارای چې دوی ولې نه غواړي چې له تروریسم سره جدي مبارزه وکړي یال نړېوال ټول سره مرسته وکړي بسم الله الرحمن الرحیم السلام په وړاندې کولو سره تاسو ته درنو مل موتا او د ټولو نیوز محترمو لیدونکو ته زه د ټولو دوستانو خبرې په دې سکتای دوام دی کې د شک ځای نشته چې اسامه بن لادن د می په میشت کې په پا پا پاکستان کې د یو عملیات په ترس کې چې هغه ډیر پر مختللې عملیاتو او اوتر سره شو او اسامه بن لادن لمن زولار دلته د افغان د پاکستان ملکی ادارا یا د پاکستان خلک هميشه وخت طرفدار دي دي چې په افغانستان کې صلح او ثبات راځست او هميشه وخت د افغانستان د خلکو سره ګټ فرحنګ لري تر یو هاده پوري ور سره همجي به هم دي اما د پاکستان فوج په زمبن کې د پاکستان آي سي آي اداره هیڅکله په افغانستان کې نغړی چې صوبات رمنسي صوبات په افغانستان کې یعنی صوبات په منځقه کې صوبات په نړۍ کې ولې متاسفه نه تر نن ورځې پورې کټ تاریخ فوګدو کې ورته متوجي شو نو پاکستان فوروچ او یا آي سي آي د پاکستان هميشه وخت په دغه مسایله کې لدیر شکلونه نه راپدې افغانستان د امنیتی تر شو پا د پا. پاکستان د پاکستان د استخباراتي کډي او د استخ... ملکی ادارې ته اشاره وکړه چې پاکستان ملکي اداره چې د پاوانسان پا کې سوله غوړي کما غلطه کړې نهي مثلا کوم ثبوت تاسو لره چوران دیکه یاده سه کوم دریل لره شتا سو وخه یی چې د پاکستان ملکی اداره دا واقعا افغانستان ته وفادار ده یا افغانستان کې سولغه وړي دا تر ټولو لوی ثبوت ده چې ډیپلوماټیک اړیکې تر هر حسنه شکل سره پرمختي او هميشه وخت د دوی رئیس جمهور او یا صدر اعظم افغانستان ته تاګور اٹک کړي او د دوی په مطبوعاتي کانفرنسونو فکر نه کوي چې هر ځله چې د پاکستان کوم چارواکه افغانستان ته راغلی ده هغه به د کومي ماملي په خاطر یا د کومي وختنې په خاطر راغلی لکه یوسف رضا ګیلانی چې افغانستان ته راغلی وو والستریت جرنال یو ریپورت خبرکه چې هغه غوښتنه د غوچل امریکا سره به تړون امزا نشي ستراتیژیک تړون هغه به د چین او پاکستان سره امزا شي ډیره تا کېده پاکستان په چین باندې ځ فکر کوم دا به پاکستان بیا حمله بدخته سره مخامخ کی د چین اسلامي اسلامي ګرای دلی او سنفون د غوس په پا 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 پاکستان کې مشتدي او په پا پاکستان کې خپل تريننګونه او درسونه تر سره کوي او لبلې خوا ترخګر هم په پا پا پاکستان کې مشتدي او لکټسنګ تاسي <applause> او ول چې دوی مختلفه چي او معاملله له افغانستان له حکومت سره ووکړي یعنی د افغانستان حکومت خپل اختیار لري او هغه په خپل خپل یا وګاکمن حکومت یو یو ډاړمن دولت دی هغه څنګه کولای شي چې د پاکستان له حکومت سره د صدر اعظم پوکوته نه باندې یو میدان لسلیک چې هغه د افغانستان د ارزې تمامیت او د افغانستان استقلال خټه درکړي زه فکر نه کوم دا موضوع بنوي اما د پاکستان د فوج ادارې او د پاکستان د استخباراتي کړي یعنی اپ په ډاګه به تر وای آی ایس ای په افغانستان کې د صوبات شتون پوهېځ پوهېځ شکل سره نشي ځغملای کچيري دلته په افغانستان کې صوبات رامنستګيږي افغانستان کې امنیت رامنستګيږي او افغانستان کې دا د ايسي اي په دي ګوره یو خپل ګټي لري اغوی خپل غټي دلته د افغانستان په په بي صوباتي کې ګوري د نن ورځ چې دا څومره کومکونه د امریکا د هواد لخوا او د نورو هوادونو لخوا یعنی د نړیوال ټونل لخوا دیسره کیږي دا یو یو چالو یو نایرنګ چې دوی هميشه وخت په دغه رقم سره تر لاسکې یوه مقوله د وای چې یو واره چې څوک شیطانت کوي هغه اشتباب ولل کیږي دوی هم واره چې شیطانت کوي هغه شیطان وي درې واره او هر بار چې شیطانت کوي هغه پاکستان دی پاکستان په پا یو واره شيطنت نه بلکې په څو بار شيطنتونه کړي په څو بار غلطي کړي په څو بار تقریبا د د تاریخ لپاره فائدہ اخنره په دیخوه افغانستان له 20 باره سره مخ کړي او افغانستان خلک په وینو خوړ سره لګي یعنی خلاصہ ستاس او هدف همدا غدي چې د پاکستان ده ملکی ادارې سیاست او د پاکستان د پوزي داري سیاست دا ونسان پر وړاندې فرق کوي دا وظيفي فرق دی همدا په پښتنه بلخغلی بختاشنه وکړو ډاکټر صاحب ستاس په نظر د پاکستان د ملکی ادارې موقع تفغانستان پر وړاندې او د निजामي اداري موقيف تفغانستان پر وړاندې سیاسي څه توپی سره لري دغه توپی په دۍ کده چې ملکی اداره په دۍ پیږي په کوم تناسب چې دۍ د افغانستان په داخلي امور کې مداخله وکړي په منطقه کې و زه نور هم بے ثبات کیږي او د داد جان لپاره یو جدي خطر بدلی کی پاکستان تجریدي کید بین المللي ټولنه او بل اخر په دې پيغو کې چې پاکستان کینامني دي سیمینه خبرتکم لكم بلخره دی په دی پیږي چې کډلۍ په سبا کې بین المللي ټولنه پاکستان ته د یو جدي خطر په توګه وګوري او بلخره بین المللي ټولنه د دوی په څد یوه واحد موخه اختیار کړي او دغه په برابر کې تدابیر کوي د پاکستان استخباراتي اداره په دې خبرو نه پوهیږي د پاکستان استخباراتي اداره متأسفانه د پاکستان د ایجاد دورې زړه راپدې خو حکومت مخدلته ملکي استخبارات من سره غليدي بیا مخصوصن په دغه افغانستان په څلور اخیر لسیزو جنگ او بحران کې څلته موجود و اومدهتان نظامیانو دغه فضا ډېر غټه اخصت ده ډیره استفاده کوي دا وو وس کډه ویو فیصد نه زیاته سرمایه او ثروت په پاکستان کې وجود لري هغه پاکستان پوزیان پورې تعلق لري همدا څنګه جنګول همدا څنګه لول پولي پوزیان چې دوی یا د پاکستان استخباراتي اداره کړي یا د پوز او د پولیسو لول پولی کړي قرار لري او پرووس وس که هم دوی د افغانستان د باهران ګټاخلي حداقل حداقل سړی ویل چې پټول دمدد ته چې د نړۍ پوړی نظام یې د مخدره مواد په قاچاق کې کېلو د دوی د طریقه دا زی عربی سمته بلخرو ورقطه د دې نه ګټ همدغه دا دا علاوه تن د د افراد گرایې نه په حمایت کې د خلیج په اطراف کې دا څ ملکو نه دي چې هغه د افراد گرایې نه حمایت کوي او هغه پیسې چې راځي زیاته برخه د پیسو د دې ترسیږي د افغانستان نو جنگ د بحران پر دوران کې د تروریزم سره کومه مرسته کوي چې تاسو ورته اشاره کړی نه دا مرسته به مستقیمه عايسای یا استخباراتی د سر کې کاملا کاملا بیا وغوې گیلبرګي زوند پارهخلي او نور ورکی تورستان او افراټی دالته او د افغانستان د جنگ او بحران په دورانو کې که... بայն للي ټولنه کوم مرسته ده جهات پنامه عاملا د پاکستان د طریقه پرونی پر جادي تنظیم سرکولي د دغه کومکونکو زیات برخه نه دی استفاده کړه ده منصور مداد ته په پا پاکستان کې نظامی حلقې د افغانستان د جنگ او بحران سرورتون ته ډیر لوې سرورتون تر رسیدل دي او نه غواړي دغه امکانات په وس وس کې د لاس حوال کې او نو زکدې دوی دریض هم یو عامل و دا موامله دواده هغه دوستان په تیرو کې هم د تاسو رسانو د طریقې تماس نیولایده چې پاکستان ورسته دغه نه چې په افغانستان کې ډاکټر نجيب الله حکومت منځلول د حکومت سقوط وکړ د په فکر کې سوال چې څنګه کېدلای شي افغانستان د پاکستان په ستراتیژیک قوم باندې بدل شي او انده سي د پولیټ د ورثه د لټ کېدلای شي پاکستان د افغانستان د پاکستان په پینځمه سبب بدل شي او کوم د لې څه دوی روزه لوي د افغانستان کې جنگي د اوغوي په تیرو کې ان د پاکستان دولت ته دا و ته ور کړې و چې دوی به د غوسره یو فدرېشن جوړي یا بله کانفدرېشن جوړي د ټول دې هلمن کړي و چې د لې څه دوی افغانستان وخ خغل ایوب تاسو مخکې په خپل سرګندونو کې اشاره وکړه کوم لیک چې آصف علی زرداری حسین حقانی تاسو ولای وو او حسین حقانی منصور ایجاستا چې یو سوداګر دی پاکستانیو لسته سوداګر په امریکای کې دته ورکړې وو چې ترڅو هغه د امریکا دفاع وزارت ته واستوي دغه لیک ستا سره نظر مخکې تاسو ویل چې د پدې بندتاسو نه غيګه چې قستند یا سهوان چې افشاشه ستا سره نظر اوسمو نظر څه دی چې دغه لیک قستند دی امریکه لخوا نه افشا شوې د خ... پا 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 یو کس احوان ګور د ټول دماغ یو خبر باید دا پډا کوچی مهمه خبره ده چې ولې پاکستان په افغانستان کې امن نه غواړي پاکستان ول څه خطر لري د افغانستان سره خطر دادی چې کچیر دا وخت د نفوس او اعداد شمار تمش په پاکستان کې متوجو سو په خیبر پښتونخوا کې پښتانه یو پندز اشاریه 15 میلیونه طب پښتان په دې تعداد هلته رسیدلې دي او په جنوبي پښتونخوا کې چې صوبای بلوچستان د شپږنیم میلیونه پښتان دي نو بنان دا د ونسان پامن کې څه ځین کولای شي ځین دا کولای شي چې د پاکستان ایسای خطر لري چې د پښتونونو نه پوس په پا پاکستان کې هم په سیاسي هم اقتصادي او هم د پاکستان په پوج کې مخفي اضافه کې دوه باندې دي پنجاب کې هغه سټېټسمنټ اداري چې د پاکستان ايسا په خپل کنټرول کې اخستې دي هغه په دې خطر لري چې دی ویخوا د هندي کشمیر او به د دریای جېلم راوي او د نیلم اوبچي پاکستان ته د 1971 د جنگابات هندستان پر هغه باندې د منو وترل هغه بندي سي بندي سي ودي د اوسم بنديدي د بل خو د پاکستان چي د کشمیر د ازادي د فارکم تحریکونو کم جنگونو کول د کارګول د جنگابات چې بیرته پاکستان پوه د کارګول سره راوتي ناکام سو هغه هندستان مخ خروشټ و کی پې اقتصادي سياسي نظامي علمي له باندې په هندستان د وخت د نړي پسته باندې یو ډير ديموکرات ملک دي پاکستان غواړي چې په افغانستان کې جګړه په افغانستان کې کومي تاسوبنوي افغانستان د جوړښت پر بنیاټ باندې نوي نو په لهازه کله کې واضح کیږي چې په افغانستان کې امن د پاکستان ته پزياندا پاکستان... آیا دغه پښتنه به افغانستان سره شیا او بشي او یا کی پدې کې او یا دا چې پښپله پا پاکستان سره وګوري او مقابل کوي تاسو وګوري په پا پاکستان کې ټول پښتن پښتانه ا ا ا ګوندونه چې دی هغه هميشه داویلی دي چې زمور درو حکومت هغه زموږ مرکز چې دی هغه کابل دی او کوټه یي صوبہ پښتونخوا داسبز ولایتونه دي او هغه د بلوچستان څخه نیولې به د اسلام اباد تر دیوالو پورې پروتول د باندې کلی دي چې په لوې افغانستان کې د پاکستان د اي اس اي د داخلي مرمز مر غندو او د هغه خلاف جيلونه کاټ کړې دي مرګونی ور کړې دي قرباني ور کړې دي د پچا خان تاریخ د خان عبد محمد خان چې تاریخ او د نور پښتون مشرانو تاریخونه چې هميشه د افغانستان څخه دی پاک کړې ده بيدون دغه مذهبي پښتون او چاغه د اي اس اي په پمرستو جوړیږي د اي اس اي په مرستو باندې کمليږي دغه جلا پالستي د افغانستان پزده کاری مګر هغه بنیادی پښتان چې ازان تفغانان وایي لکه د خان عبدسمت خان او د خان عبدګفر خان چې تاریخ چې د حقون به افغانستان خپل مرکز بلللی دي خپل لوی کور ورته وللی او د دې د فار مبارزه کیدو په لاله ازه د پاکستان عايسای چې د پنجاب څخه تشکیل دي او د عرب مملکو د بازي کړی د خاصه د مذهبي منافرت ته فیلاوي دوه د فار د پرمختګ د فار د غو سياسي او نظامی او اقتصادي سپورټ کوي هغه په افغانستان کې امن نه غړي تر راځو دا ځاي ته چې ولی د پاکستان د جمهوریت مجبور کړل سعودي چې د حسین حقانی د لاری د اجازه منصور پلاسمن دي خطه پر امریکا حکومت سره غشتنه وکړي هغه په دې پوهېدی چې پاکستان کی اې اس اې نو وایي چې د افغانستان سره سول حکومت سره اړیکات ولري پاکستان ایس ای نو غواړي چې د زرداری حکومت ت امریکا سره د افغانستان سره د افغانستان په موضوع کې هغه څو نظر څه د چي د پاکستان ملکی د را دي غوښتونکو دا چې کی اړي کېږي هغه په موجوده حالات کې د پاکستان بلکونکو د تقسیم یو, یو خود پاکستان سیاسي حکومت پا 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 د نظامی حکومت په هغه د پاکستان د ګټ د پر پاکستان ولسم سیاسي حکومت غواړي هميشه د سیاسي حکومت لپاره قرباني ورکړې دي مبارزي کړې دي انتخاباته پر پوجي حکومت ته مجبور کړې دي یعنی د مشرب حکومت دي ته مجبور کړل چې باید انتخاب د وکړي د ترندي مجبور کړل شوی د خپل خواشه باندې ولاړ دی د پاکستان ولز دی ته مجبور کړی وو ستیشن خبره دی ترাজি چې خوبه پاکستان کې د سرایکانو د خپل صوبې غښتنه وکړه چا لطاپسین او نو واشری په دغه حمایت وکړه د بلی خو هزار ډیویژن چې مان سره د ایبټاباتې هغه په پا پا پاکستان کې د پښتونخوا د صوبې سره جوړې دوسه پست هم هغه وکی بلوت جنگ کې د ازادي تحریک چلی پښتانه خو به دي سنديان خو به دي د ماجور او د سنديان او د مابین د پښتونود مابین جنگ دی پاکستان په پا ډیر سخت سیاسي اقتصادي او ځانګړي نظام کې پاکستان څوک چلوي پنځه ده موږ دا وایو چې د پاکستان آي اس اې نه د پاکستان پګټ دی ندي اسلام پګټ دی ندي سیمې د مته کې پګټ دی بلکې د ايسي د غلط پاليسي د خاصه په خپل دوهره پاکستان مات سويدي يوه پاکستان مقبزه کشمیر د ايسي د غلط پاليسي د لار ular بن وار بنگلاديش د ايسي د جنرالان د خو د دته مجبور کړو چې پاکستان د يې خام په وخت کې دوي 24 سو بنگلاديش جوړ شو او اوس کومي پالیسی دی د پاکستان کی پاکستانی سیاسي ګوندونه دته مجبوره کړی وي چې هغه د پاکستان د تجزيه د فارمدګی ونی سي د پاکستان څخه د جداوالي د پاره دومره ډېر اکبر بوکټي باندې چې د پاکستان عايسای عملي کول اکبر بوکټي په شهادت باندې ورساوی خان او د صمد خان په شهادت باندې ورساوی بنزیر بټو چې په پاکستان کې ډېره متره او په اسلامي نړۍ کې ډېر سیاسي پوسه زول هغه د مابنس خيوره ذوالفقار علي بټوي پانسي کی او د بنزیر ورور مرتضى بټو په اسلامي بات په ام په کراچي کې وويشتي سي مړکي ياني د هغه کارونه دي چې د پاکستان حکومت تذبذب کړي د پاکستان سياسي ډانچا د دا پاکستان سياسي جوړښت د خطراتو سره مخامخ کي نو په داساس څلور هغه مهمه موضوع دي چې ايي سي د دغه دام دا مجبور او د زند ستراتيجي د پاره دا کیچيو د هغه مذهبي عرب او اشخاص چې پنړيکي غلا وي بي تاسو څه فکر کوئ چې په پاکستان کې روان حالت تاسو مخ کې ورته اشاره وکړه چې امنیتي بحران، اقتصادي بحران، تمه اشاره کړندره سیاسي بحران ته اوس هم پخپل خبرو کې آيسي پاډمو چې جزئیات وړاندې کوي د پاکستان وضعیت چې بلوچستان څو غواړي د پښتانه څو غواړي دوته مهم اشاره وکړه واځي وکړه تاسو لر نظر د پاکستان د حالت په کتو سره پاکستان کچیر امده حالت ولري یال دینه وضعیت خراب شي نو پاکستان نه به څه جوړ شي زه فکر کوم چې پاکستان نور په خپل داخلي دغه دا کې خپل وجود د لاس اور کړي کمر نړیواله استاتباندي د پاکستان په مورید باندې هغه سرويګاني وګورو یا پخپل چې د پاکستان د داخلسه هغه سیاسي ګوندونه چې د پاکستان جوړښت غاړي د پاکستان خیامیه د پاتکېدان غاړي د پاکستان په خپل حالت کې پرمختګ غاړي هغه د تشویش کار کړی دی چې پاکستان د ډیر سخته خطرې حتنوا شریف پخپل اصل ځیرداري پخپل کتاشده ګلانی د درو پرون د پرون خبري واري چې ګلانی ویل دي چې کچيري زې استفا ورکمه نو بیا به انتخاباته تنه تراسې نه به زر اسمبلی خدمت مرګات به بیا انتخاباته کیږي یعنی دا اوس پیلار عمران خان د پا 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 پاکستان کی متباتې کانفرنس ورکیا غوول چې پاکستان کی نظاميان دي نور د کوټه کوشش نه کوي د پاکستان ولسم په پا پا هیڅ صورت نظامی حکومت قبول نه کی دا هر خطراتي چې پاکستان د تجزیه سره مخامخ کړی دي سیمه ده بنیامن سره مخامخ کړی دا په سیمه کې د پاکستان حالات کپر هر مخ باندې ولارسید افغانستان په غټ نه دي په پاکستان کې بې امانته د افغانستان په غټ نه دي په پاکستان کې اقتصادي بوران د افغانستان په غټ نه دي په پاکستان کې موجوده حکومت افغانستان په غټ نه دي امریکا م کوشش ک چې یو حکومت تقویہ کړي د بی اعتمادۍ فضا له هغه وخت څخه زور وخیسته چې یو نړیوالو میډیا د امریکایي د دفاع وزارت په نوم چې د پاکستان سفیر حسین حقانی یو لیک چې زرداری ورته استولې و هغه افشا کړ. ستاصل نظر د زرداری او پاوسترمنس د بی اعتمادۍ فضا پاکستان چیرته را سوالی شي. دغه خاصیت ممګیت پونو ډیر مشهور دی د حسین حقانی د پاکستان سفیر هم بکی کی د زرداری لیک ته ورته د اجازه منصور په اس ته جان الان جان مولان ته ورسي افشاش دوستانو په دې باندې ډیر خبره وکړه زه فکر کوم چې پاکستان اوس نه حالت به سباتې خواته روان دی فوج غاری چې دغه حالت نه استفادہ کوي کداغه سباتې ډیره شي بیا پاکستان کوم حالت ته رسیدلی شو تشکر پخام ډیر اوسپذیره دایزه دا متاسفم خو یوه ځل په ځینو بار خپله تماس دا نیو پاکستان مشکل د بلوچستان د بلوچستان کې د بلوچستان ته تحریک ده خپ قوی ال تروان ده هم دغه څه پسند کې ماجر قومي موومنت ده دا, دا یو قوی تحریک ده چې د سن صوباتول د رپوا کې ده پارتانو سره پخپلا پختون خوا کوم اغه نشته لا وامي پارتي ده او د دې دوه ملګري دي چې د پخوانو دوی ډېر تقوی حزب دي په تیرو وختونو کې هم کله چې پاکستان د هندستان سره په زینو مسایلو باندې جنگ ته لاس پر کړی دی دوی په جنگ کې بایلون کې وله کله ما سره د کشمیر مسله چې یې به اشاره وکړه په ننناسو یوو کې دې بنګلاديش مسله بلوچو بنګالیان دينه بیل شو او موږ دغه اوس هم څه داس فکر کوم چې خپل سند با ډیر جر یعنی په لاس کلو کې وا سند به د پاکستان بیل بلوچستان هم دغه یو تحریک دی چې بلوچان بلو یعنی د پاکستان اوسنۍ حالت کولای چې پاکستان تجزی لور تجزیه لور ته بوځي بالکل امغه خاطر روان ده تاسو فکر کوئ تاسو چې دغه تجزیه کچره پاکستان کرامین څخه شیدو د افغانان په زیان او کډ افغانان په ګټه وسی زه په باورم چې منطقه تمرتبه سباتکی اغاز من طاواند یعني افغانان با پدی کی غټه ونه کی ځکه افغانان خپل یو مشکل درر د لپخوا کې موسم یو مشکل سره مخ دي خو دا د پاکستان دغه ناقصاله سیاستونو اساسګزری ده چې پاکستان په پا تی روښته نه کی اغه سیاست چېرې پاکستان تجزیه شیدا و څد افغانان په زیان او سیګ چرنګ تاسو وګورئ کا وګورئ کا 100 داځې چې پاکستان 100 ډیر زیات د هندستان سره نشې دی هتا کله کله پاکستان دا و چې په سند کې هندستان مداخله کوي ام دا چې هتا بلوچستان مثلا ډیر په مطبوعات کې پاکستانیان دا خبره کوي چې گویا بلوچستان افغانان مرسته راسي گویا تاسو مطبوعات کې کذب شوې استي په تیر وختونو کې دسه پاکستان ولې چې پینځه موترم مناسوونیولونیول چې هغه کې د بلوچستان پر اسناتی ردلاوغه دغه ټوم په با افغانان باندې چوغ چوغ افغانان دي چې بلوچستان ته دوی تسهیلات ورکي او بلوچستان دوی مسالحه کوي خوزه په دې باورم کله چې افغانستان خپل په داخلي مسایله کې سنځلري او د دې په گاورن کې هغه څه تغییرات راهمستشي چې بلوچستان پیدا شي او سند پیدا شي پښتون غاتینه به شي یا پدوه کې چخړې راهمستشي دا تبيده چې د افغانستان په لکمده سيتي ولسمشر کړځي ویلی یا نور چا ورکه ویلی چې په ونسان کې نامني د پاکستان په ګټ نه بلکې د پاکستان په زیان د امداغه سیوه په پاکستان کې نامني هم د ونسان په زیان اوسي د شوروي تیات د جګړې په وخت کې پاکستان نه امدا ویل چې جواد جهاد افغانستان دفاع پاکستان عین امدا خبره ده څومره چې پاکستان ازګوري کلا چې په پاکستان فوضي حکومت دي دلته مونږ تینا متاثر کیږو سره سدي ته چې کډ پاکستان رنګ شي ته ویل چې د نن تا اخځي حالات ترځې چې د افغانستان په تاوان دي د افغانستان په ګټه نه دي خو دې ټول بایڅوک ورکې دي پاکستان خلک او د افغانستان ولوس زکه چې دا دغه نااصلمو ستراتیژګانو دي چې د پاکستان فوجي نظام مننه سره له اتمار شغل یې جره لري د پاکستان حکومت واي چاسه فرید زرداری دوبای ته د درملنې لپاره تلایدی خو یو شمیر نړیوالو رسنیو د سړي پوښتنو خبره کړې دي چې زرداری د پوس په پا فشار ل دند ممکن استیفا ور کړی او حتی یو ورسپانې د حملې کلي و چې پاک زرداری پاکستان پری خېدی او دوبای ته تللې ده تاسو ته تا څخکاري چې د اسف علي زرداری د غمريزي چده د یوازې یو بهانه ده لکه څنګه چې ایوبي صاحب هم ورته اشاره وکړه او کپر اختیار به هم آصف علی زرداری مریضوسیږي تشکر کوه غواړي کوونه غواړي د پاکستان فوز بلاخره کو د تامین سره وړي او بلاخره نظامی حکومت به یې یې نه ده په فشار سره وته لې هدف مامدایي زه فکر کوم چې یو یو بهانه به مريزي وي او بل بهانه به فشار وي او یو څوک چې بیا د خپل هیواط نه په دغه کچه باندې وږي نو دا نوري خبرې به هم پیدا کیږي او بلاخره سلسله ترکوم ځای رسیدي یو موضوع تر اعظم چې کچيري په پاکستان کې نظامي حکومت اعلانيږي او کودتا رامنځته کیږي لکه موږ ورې د شک ځینش ته تر هغه هر حالته آرام نه دي نهست لکه څنګه چې دوستان اور ته اشاره وکړه چې بي صوباتي په پا پا پاکستان کې یعنی په صوباتي په منځقه او په افغانستان کې خصوصا متضرر به افغانان وي او د افغانستان ملت به د خساره جبران د خساري ورکی دا په دې معنی چې تر هغه هر هميشه تر څو چې بیا یو حکومت حل ته جوړيږي یعنی نه جوړيږي خو به هم جوړيږي تر هغه بره تریاو هدا پوری رسیدریږي ګوره په پاکستان حکومت یا د پاکستان دولت وس اټومي وسله لري او دغه اټومي اسلحه ته د پاکستان ترهګر چې الټروزل شي وي اول ته ترننګ شي وي اول ته تمویل شي وي کله د 2 لاس رسي الټر ورسیږي او غا سلا د 2 لاس ته ورشي دا د نړۍ لپاره یو ډیر لوی ګواخ او خطر ده نه د افغانستان لپاره بلکې د نړۍ لپاره دلته دغه موضوع بای ته ساده ونني ول شي ودي ته ساده سره بای ته ونکه تل شي امارالو چې اسف علي زرداري د مریسی لا کباله یابیا د دې فشارونو لا کباله په دبي کې پاتې دي زه دا وایم چې هم د فشارونو لا کباله په دبي کې مشته دي او هم د تا یو 660 320 پیکشوی خو نو کچیر یو عمل فشار او سی بیرتبایا اسف علي زرداري پاکستان ته ستونشي او کنه کچیر خپل هوا ته ستنیږي هم دای دای حق دی دا دای به خپل هوا ته ولاړ شي او کچيري استيفا ور کوي بي اغه به له موجوده او کچيري کودتا ور باندې کیږي نو دا به نشي کولای چې خپله د مجبور شي چې استيفا ور کوي او کا پاوز به کودتا وکي زه فکر کوم چې پاوز به په کودتا کوي پاوز به په کودتا کوي او وزیر علي زرداري به په انزوا کې قرار ولري لکه د دفتر وسه پوري چې سمبولیک سمبولیک یو څوک او مازه یو سمبولیک شخص به پاتې وي نو دا د دیکه د شک ځای نشته ولیکوم اشاره چې ما ورته وکړی د ټول خطرناک اد د ترخګرو ډلې دي په پاکستان کې چې البته اټومي وسلیګاتو لاساسه پیداږي پاکستان کوم خراب وضعیت نه لري دا لهمدي وجنادا چې لدین مخې ولکې د پاکستان کینامني په پاکستان کې نامني ووسیږي د افغانستان نامني په پاکستان نام نه وبسبات کوي په دې کې د شخص ځینشتہ موجب جانا چې هر همیشه وخت یو څوک چې د بل کور ته ور ورته کوي نو انتظارد یوه وسی چې خپل کور کې به ور لګیږي هغه د فارسي کې یو ډیر لوی مټل ده چې وایي نزن بد درې کس به انګشت کې می زنه په مشت دا واقعیت خبر ده نن ورځ د افغانانستان بي ثباته کړ افغانانستان د وور سره په ولن باوه افغانانستان د وور سره برابر کې او نن ورځ دغه دغه وور لمن خپل په پاکستان ته رسیدي او رسیدلې ده او بل اخر په پاکستان کې ولی بیا هم مونږه روادار نېو د پاکستان خلک ډیر شریف خلک دي ډیر بیچاره او مظلوم خلک دي اما ارڅوک په دې اور کې وڅ وځي چې اغوی دغه دیش کارلو نه راپدی خو په افغانستان کې دغه مشکلاتو تلمن وه لري آی ساید پاکستان او د پاکستان په ځیر ځت مننه خغلی جلالي خغلی بختاش ستا سره نظر اوس په پا پاکستان باندې چې موږ هم د پاکستان پر پا پوز باندې 1000 میلیون ډالر مرسته امریکا ودروله چې اوس هم پاکستان امریکا خپل 100 میلیون ډالر نور مرسته چي ده د پر پا پاکستان باندې د را ولده په داس حال کې چې تاسو اشاره وکړه چې پاکستان یو اقتصادي بحران سره مخ دی د ترڅنګ امنیتي بحران او سیاسي بحران سره هم لاس او ګریوان دی په پا پاکستان باندې د دغو مرستو باندې دا به با. پاکستان نور کوم سند سره مخ کی marked na ta sawal ta jawab kam یو دوه کلمې غړم یا مور دی لاندو کورې یو واحد ملت یو استماری توتی په نتیجه کې په دوه برخو تقسیم شو دی وروڼ خطو استعمال څه بشريت تر تاریخ خو خداله دوه جرمنیون سره یو سوال شمالي او جنوبي ویتنام سره یو سوال دا هم ممکنه نه ده بلخره دا یو واحد ملت روي زمز دا خط هیڅ خو په رسميت نه پیژني یعنی د پاکستان وا... په پا تدزي سره دا ممکنه ده او دا, دا ممکنه دوه ما دو خبر زغړم څنګه ته اشاره کوم د ټولو خطراتو سره څه منګه تا وطن ته او خلکو ته متوجه ده بلخره دا څو کیږي دوه خبره دا چې بین المللي ټولنه من جمله مته یده آیتونه ولخپل کوما کوم پاکستان ګټکله بین المللي ټولنه د پاکستان سره جدي مشکلات لري یوه مشتهله د پاکستان د دوی اكمالاتی لار دوا دو مشتهله د پاکستان یو اټومي قوت او په دوس ووس کې د افراط گرایی د پاکستان په پا پښتو مسالته ډیر د اټمال څخه ثبات د اټومي وسلین نه جهان کې منطقي کې صوله او امن په خطر کې ول ویږي خپل کومه کونه قاتل زه پیتمنل سروایلی سم چې صرف فن دوه کفایت نکړي د په دخليج اطراف کې کوم ملکونه عملا د افراط گرایینې په حمایت کې او د پاکستان دولت سره کومک کوي بین المللي ټولنه او غوي هم باید واداره چې مجبورې کېږي او غوي خپل کومکونه پاکستان ته ګټه کې او د دې کومکونه په ګټه کې دله سره پاکستان مجبور است خپل سیاستونو کې تغییر راوول خم... غیر دغه دغنبا... موارد نه مشخصا سعودي عربستان کوېټ امارات او کډي د د د مجموع کې د خلیج لیران نه ول داز د خلیج اطراف کې ټول ملکونه عملا د سانسر او داغه هیوادونه چې له پاکستان سره مرسته کوي دلیل ورته چي ده د مرستي دلیل چي ده د مرستي دلیل دغه ته خیر سعودي عربستان غوړی دلته وا بیمه از بلخره په دغه منځکه تسلط پیدا کی او د دې چاتنه د منځکې ته غولې غولې سره بل منځکه خپل نفوذ زیات کی دا یو خبر دا په ټوله احترام ته ځای لرم سعودي عربستان په چاته د دې په اړه تاغم خدای حرمه این شریفه په خپل سیاستونه لري عربیه امارات هم بلخیره <سؤال> د بین مللی ټولنه څنګه په افغانستان کې وزور لري د دوی سرMinistry لري کله دوی هم د وی خونه فکر وکامک منغو ګور دلته طالبان دولت موجود وي یو دغه دولتونه چې د طالبان دولت پر رسمیت پیژندلای وو هغه عربیه امارات او اخه دوام خبره د دېو مشکله سره مخامخ دي, دي, دي ول بیا هم ویل کیږي عربیا امارات ایران عملا د پاکستان سره ملسته کیده افراط کی رای نه باید حمایت توسي او بلخره د افراط کی زمینه د ته فراهمه کی چې د تلته د امریکای قوتونو نه قوتونو افغانستان تر کی او د دې پوټل سره بیا کې تللی سي افغانستان د پاکستان په ستراتيجي کوم قوند بدل سي هم د کندا او د پاکستان کې چې کوم حالت روان ده فکر نه کوي چې د خپل د پاکستان ل خپل دا کوملاند دا کوملاند دوی د سیاستونو مسول ده دا, دا موجود حالت په پا پا پاکستان کې روان دي د دوی د نظامیانو د نظامی حلقو او هغه اساسا د سیاسي ډر اومده موارد په مورت کې د تسلیم یو په دغه وضعیت په پاکستان کې د ځوانان په ګټه او کډانوانان په زیان مینه سه یو شبند با ولرما د کچهغه منطقه ک غسس اتمار صاحب ا غسس ایوبی صاحب او یا جلالی صاحب غته اشاره وکړه په منطقه کې د بے ثباتۍ زیاتېدل او د بحران د آباد توسع یا پرخيال پیدا کول د په افغانستان په ګټه نه دی ولی یو څو ویلې سم چې د دې بحران په توسعته ک افغانستان صدما ویني مخه تر هتل پاکستان ډیر zarar وګوري مانه نه خغلې ډاکټر صاحب خغلې ایوبې د پاکستان د وامی ملي ګوند یوې غړې اغلې ګوهار او همدار چودري چودري نصر ویلي چې د پاکستان د استخباراتو مشر همbait استعفا ورکې په دې خطر چې د هم سعودي عربستان ته ترلې او هلتې خبرې درلودي نو ساسر نظر کچيري حسین حقانی استعفا ورکوي نو د پاکستان د استخباراتي ادارې مشر شجاع پاشا باید په پا کوم دلیل سره استعفا ورکړي او د دوی د استعفاب خاطر دلیل څه دی زه فکر کوم چې د پاکستان استخباراتي ادارې مسؤونیت لري د نوورځ پوری پا په پا پاکستان کې نور ټول ګوندونو سیاسي مزبي ټول تنکسر سیدل دي خدایسا ادارې په رهبرۍ ده چې درکشه دي هغه مسؤونیت لري هغه تر نقصو کې سره په پاکستان کې اصلي قدرت 아이سا دی بل په دې کې شک نهسته اوس خبردلته چیرې ده چې پاکستان کې امریکا څخه غوړی انګلستان څخه غوړی او سعودي عرب او, او دا غوملګری څخه وړی او ایسایډ څخه غوړی جنرال پاشا غوړی چې د زرداری موجوده حکومت ختم سي په مقابل کې یو موقت حکومت جوړ سي د یو کال د فارا د دوو کالو د فارا او هغه د بی انتخابات دایره کې چې پاغه کې درته یو سیاسي چاغه یو نوې د ایسایډ استخبارات غوړی چې اوس سره جوړ آمد وکید انګلستان په مرسته باندې چاغه کولاسي چې په سیمه کې د انګلستان ا ګټي وساتي هغه عمران خان دی چې وځ د پاکستان په د ایس آی او د انګلستان په ګټو حدباندی په اولس کې متراسو راپورته سو د دریم سیاسي ګوند ځای ونی دلیل دلیل په څه کې دی د پاکستان استخباراتي ادارې عمران خان یا د پاکستان د تحریک انصاف ګوند مشر انتخاب کړی خاطره دی چې اولس لکه په افغانستان کې چې پر سیاسي ګوندونو باندې اعتماد لا سوار کړي اﻧنن په شکل کې په پاکستانی اولسم پر سیاسي اورن پر مزبي اورن پر استخباراتي کړیو په پوج باندې خپل اعتماد په مکمل توګه د لاس اور کړی صرف او صرف پاکستان اي اس اي او انګلستان اوس په دې باندې ووت ونيګل چې یوه اربي ځوان ځوانه طبقه ايجوکیټيډ تعلیم یافته طبقه دته مجبور کړي چې یو شین څراغ د عمران خان په موجودګي کې ورته ښکار کړي چې عمران خان کوالسي چې د پاکستان د مشکلاتو حل جوړ کړي حال دا چی نه عمران خان کوالسي چې د پاکستان د مفاداتو لپاره کار وکړي اونا پاکستانی حکومت هكما هغه حکومت کولای شي چې مو کامل صلاحيت او مسؤلیت واړه ولري سيول حکومت تخلګي انتخاب شوی حکومت مګر دا چې یا د ایسای پمراست راځي یا د انګلستان پمراست راځي یا د سعودي حکومت پمراست راځي یا د امریکا د حکومت پمراست راځي اغه د پاکستاني ولسم مشکلات ته د پايټک نه شي شو په دې دلیل اوس خغلای دې دلیل نه شي شو یو خبر کوم چې پاکستانی مشکلات د پاکستانی ولسم مشکلات لکه څنګه چې چاتمر صاحب جلالي صاحب ټوله ملونو ته تذکر وکي درغه چوکاټ وتل دي چې سیول حکومت اغه د پايټک شي کچيري عمران خان د پاکستان ولسمشر شي نو عمران خان به ل زرداري سره څه توپير ولري توپير به پڅکیوسي توپير به د اړيچو وخت افاره پري به خلک خاموش سي خلک به قرار سي خلک به د عمران خان حق پرمایشي نارو ته چوسه پاکستان کې کأي په جلوساتو کې کأي خصوصا په 25 د دسمبر باندې په پاکستان کې په کراچي شهر کې عمران خان ډېر غټه جلسه لري چې زرداري دراغه پري نس راکلای زرداری بعد عمران خان د جلسې صحبت پاکستان ته داخلي ژوبه ګوري دا چې د پاکستان اولس په 30 سال کې تا پاکستان اولس پر کم تر 5 راضي او اي اس اي او انګلستان سعودي عرب او امریکا مو کم نهتایج ته رسیدي وسبسمه کې ډیر غټ خطرناک حالات سیاسي د ادي چی امریکا د موجوده حکومت کومک د موجوده حکومت زرداری د حکومت کومک ای انګلستان عمران خان د اي اس اي پاسپورت باندې راپورته کړی دي مګر سعودي حکومت په مابنسکی د افادت دی کدلته لغوازي شي چې وخوا مثلا تاسو ملکی داري د پاکستان ته اشاره وکړه چې اسف علي زرداري د امریکا لخوا نه حمایت کیږي نو بنان د پاکستان پاوس چي د انګلیسانو لخوا نه هدف مومدار دی دا دغه جوړسوي دي دا دغه پاليسي د تسلسل دي دا پاليسي چې پسم کی دا جنگورم پسم کی دا مازبت رکونه دا کمی تحریکونه دا کمی تحسبونه چې په دې سیمه کې بدبختانه جوړ دي دا د انګلستان پاليسي د تاریخ په ټول تاریخ کې کوم تاریخ ته انګلستان مطالعه کو دا د پاترسونی دي او د دې د ټچوس په دیروسته یو کې د پاکستان اړیکې له امریکا سره خراب شوي دي دا هم آی ممکنه ممکن ده چې له دې سره رابطه ورتور کوči ممکن د پوز لخوانه د اړیکې خراب شي او څنګه بل بل اړیکې د پاکستان د حکومت د سيول حکومت او د امریکا تر مابين خراب نه دي پاکستان حکومت آیسا یو فوج پاکستان حکومت دې ته مجبوره کې کوم خبر چې ګلاني کوي دا د ګلاني د ضرود خو له خبرې نه دي یا کوم خبر چې ځداري کوي یا کوم خبر د پاکستان وزیر خارجه کوي دا د ايسي ورکرل سي خبرې دي چې دی, دی مجبور او مکلف دي چې وکړي ځکه چې پاکستان ايسي د پاکستان پوهه هميشه لکه څنګه چې منګر پرغمندي باس وکړي په پا پاکستان کې ډېر خویر رول لري د پاکستان په پا ادارو کې رول لري د پاکستان د حکومت په جوړیدلو په چوخه کې رول لري حتی په سیمه کې د حکومتو په جوړیدلو په دبین په وړلو کې پا په د پاکستان د پوهه دارا او د پاکستان ايسي ډېر غټ رول لري اوس فقار دا, دا چې د افغانستان حکومت د افغانستان اولس د موجوده سیاسی اقتصادي نظامی صورتحال چې په پا پاکستان کې دی خپل داسې پالیسی جوړه کی چې هم د افغانستان فګټوي او په سیمه کې په هغه اړه کې دغه اویا میلیون افغانانو پښتون او چ په جنوبي پښتو او شمالي پښتو ښا کیدی داغه د دا سرنويش د فار د افغانستان حکومت یو داسې سیاسی سی ستراتیجی پالیسی ولري چې هغه موږ مسولیت او داسې جوړیږي ک جو. هغه په پا پا پاکستان کې داسې عمومي مشکل جوړیږي جو. چې هغه زموږ د هغه خلکو وجوند او د هغه و, و اقتصاد او د هغه بوجود خلکو د ځانونه او وسیګې دغه د نړیوال افغانستان د حکومت مکلفیت او مسؤلیت ی دی چې باید فردي باندې فورن د افغانستان ټول ولسمه اعتماد کې واخی د افغانستان سیاسي آزادیت اعتماد کې واخی د افغانستان سیاسي او ټولنی پی اعتماد کې واخی او د پاکستان د سیمه ده غاړې افغانانو سره چې په جنوبي پښتونخوا او شمالي پښتونخوا کې میشته چې تقریبا د پاکستان اوی میلیون نه پوز تشکیلوي د هغو د ژوند خبره ده د هغو د اقتصاد خبره ده د هغو د آینده خبره ده دغه په اعتماد کې او, او پالیسی داسې جوړه کړي چې د دوهو په غاټه باندې ډیرځ ته مړ نه خغلی اتمار خغلی یویبي د مسلې ته اشاره وکړه چې اوس بعد افغان حکومت او افغان ولسم داسې یو کار وکي افغان حکومت داسې پالیسی جوړه کړي چې هغه د افغانستان په زیان ونه وسيږي نه افغانستان په غټه وسيږي او بل دا چې پاکستان کې کوم حالت چې په بحران چرامه شوي هغه د هغې د کرک دغه غاړه د پښتنو په پا غټه هم وسيږي څرنګه ممکنه ده چې داسې پالیسی جوړه شي تاسو یو ګره دا ټول تا ولات چې په سیمه کې روان دي دا رواد دا وظیفه ده چې دا په مقابل کې ځانت دي پالسیګان جوړ کړي زمونږه د ونیم میلیون مهاجر افغان په پا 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 پاکستان کې دي هم د 2300 کیلومتره آزاد سرحد موږ د پاکستان سره لري ژباني کلتوري اړیکات زمونږ د پاکستان سره ډېر نوی دي نو زه د فکر کوم چې د افغانستان دولت ته دا, دا, دا پکار دی دغه شان ممکن یو له سره په پاکستان کې چې هر تغیرات ته ځي دوی د بواټ خپل ملي منافع ملي ګټه په کوم کیو نه سي او دغه لپاره پالیسی او ستراتیژي د دوی اوس نه تیار کی ته چې تاسو ګوره کله چې د امريکای فکرنه کوي چې دغه پالیسی شته څو ورته شریکره دا وتر اوس په پوره وخت ته تیار شوه او کله د نور څه باید تیار شي نه باید وخت ته تیار شوه ام دغه اوس باید د پالیسی موجود وای منګا کله ګرچې پاکستان کې کم تغیرات تاولاته راځي هغه د افغانستان د تغیرات او خوا کې راځي یعنی د پاکستان کم تغیرات د ملکی حکومت او د نظامی حکومت د ایس استخبارات د ایس هغه خبرې خپل وایس کیږي په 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 خبره بس کی هغه د افغانستان د مسایل سره راوچت شوی دی د سیمه د مسایل سره راوچت شوی دی نو د پاکستان زمری ګرام د سګوړي په راتلون کې لاس کولو کې ابتکار عمل د پاکستان د فوج پلاسکی ترڅو چې د امریکا او د ایران د امریکا او د افغانستان د هند او د افغانستان د امریکا او د پاکستان د ټول تعلقات باندې دوی سارا نه پورا ولري نو موږ تم دا په کار دی چې مخکې دي نه چې دغه بحرانات په سیمه ترشی موږ باید خپل پالیسی حین کو خپل تغلار مشخصه وازی وسته مانه نه خغلې اتمار خغلې جللۍ د خبرونه وخت هم پای ته رسیدلې ډیر لږ وخت لرو تاسو مخکې هم اشاره وکړه چې په پاکستان کې بیسوباتي په وانستان کې د بیسوباتي پامانه هم ده او همدارس کچیر پاکستان نام نشي نو وانستان به هم نامنشی او نامنی وبکه ډیر شي کچې په پاکستان یو خراب حالت ولري او پاکستان کې نامنی ډیر شي نو ممکن ده چې افغان حکومت تاس یو کار وکي ترڅو په افغانستان کې دغه امن یو مخاوني سي ممکن ده زه فکر کوم افغان حکومت به ترڅولو نو تر مخ کې دغه تصمیمونه ولې او کدا تصمیمونه ولې نه د حکومت په معنا نه بل بلکې د یو یو ډیر کوچنی کمیسیون په معنا بوي د افغانانستان دولت یا د افغانستان حکومت کله چې د گاونډیو هوادونې باندې داسې یو دا حالت نارامستګي په سیمه کې داسې یو حالت نارامستګي وایي زر تر زر خپل هغه استراري حالتونه د اعلان کی او خپل وطنوالته خصوصا بي وزل وطنوالته هغه امدادي کومکونه ورسوي او په منطقه په خپل په د افغانستان په سرسر په افغانستان کې baie یو یو ډیر جدي اساسي امنيتي تدابير او خيل نشي په پاکستان کې کوم وضعیت روان د لک څنګه چې ملمنو هم اشاره وکړه د پاکستان اقتصادي بحران ته د پاکستان امنيتي او همدار سياسي بحران ته اشاره وکړه څومره د افغانستان لپاره د اندېخني او تشويش وار خبر ا د پدې کې د شک ځای نشته چې به اقتصادي بحران ک نن ورځ په پاکستان کې راځته شوی دا د افغانستان باندې سلپسل کې منفي تاثیر <applause> افغانستان په تشوور او وګړو باندې د افغانستان حکومت د افغانستان په مجموعي دولت باید د نورو وګړو نخل د مرستي او کومکونه تر لاسکري او جدي تدابیر پاینده کی ورته وې زه غواړم ستاسو اجازه اخلی پښتي یو افغان پښتو ولوسي ځای کې د یو غړی می مسؤلیت دی چې د افغانستان پر حکومت باندې د تلویزیون د لارې د جرح کوو چې د سیمې د حق غړی کچیر په پاکستان کې داسې حالت پیدا کیږي چې د سیمې د حق غړی افغانانو او پښتونونو ژوند سره خطر خلويږي د افغانستان حکومت باید واضح پالیسی دغه په متعلق باندې ولري او د بلی خامي د سیمه د هاغه اړ پر سیاسي رهبري باندې خصوصا پرغه پشتونو باندې ژغ دادي چې متحد سي او د خپل وجود ساتلو لپاره هلی ځلی وکي چې خدای نه خواسته داسې حالات پیدا کیږي چې د دې وجود د خطر سره ساتل کیږي یو واحد شی چې باید متحد سي خپل ځان د دغه سیاسي تحولاتو निजामي تحولاتو اقتصادي تحولاتو چې د نړیوالو استخباراتي خړو د جنگ شکار مخکیم سي او بدبختانه چې وسې مشکربانيان نو پایدورته ډیر سو شارس او غم د پاکستان په پا ګټه د افغانستان پګټمنتي حکومتونه دته مجبور کړل سي چې د ملت قرباني نشي او د خپل سياسي پاليسي قرباني نه کمنه د وطن ترقه غون مشر خغلي محمد اسف ابکتاش ته ولسي جورګي غړی خغلي عبد الرحیم ایوبی د سياسي چار کار پوخ خغلي محمد صادق تمر او د پوزي چار کار پوخ خغلي داود چلالي له تاس نه ډیر زیاته مننه چې د خپلون ترغله له تاس قادر مې لیدونکو اهم مننه چې تر دې د ماده توضيخي خبرې په خبرونه کې لمون سروي الله وملک Thank you.